نو ما ته به لږ غوندې ویښ کښېنې زه ستاسو په مزاج باندې یمه اوس خو مې ستا د راتلو لارې ته کاته پرېښي دي اوس خو مې ستا د راتلو لارې ته کاته پرېښي دي ته ما هېر کړې جانانه ما هر څه پرېښي دي خو زما په غاړه اوس د صبر تعویذونه زانګي زما په غاړه اوس د صبر تعویذونه زانګي په نیمو نیمو شپو مې ګله جړېده پرېښي دي او رقیب ته وایه چې اوس نورې لارې ونه نیسي ستاسو کوڅې او ستاسو چم ته مې درتله پرېښي دي او هغه عاشق یم زړه مې خپله راټول کړی دی اوس د لیونو په شان مې هغه ګرځېده پرېښي دي نو ما ته لږ ورته ویښېږې چې خس نه شې د رنجو په شان وړه شه که په سترګو کې د چا اوسېدل غواړې د کنډول په شان ته سرخ شه په پجه کې که په سرو شونډو د چا لګېدل غواړې داسې مه شه چې د خپو لاندې پیمال شي هغه ګل شه داسې مه شه چې د خپو لاندې پیمال شي لونګین که په سینه زنګېدل غواړي او ستا جي زموږ مثال اوس هغه دی لکه شمه په خپل سر باندې اور بل کا ځان بسې دي که ښېګړه د بل غواړي د هوا په شان ورځه په ونو غنو که سترونه د غوټو ماتول غواړي نو زه که شعرونه درته ویم نو دومره شعرونه به درته ویم چې هغه به تمام نشي خو دومره درته ویم او نبی خاتم دی نبی خاتم دی د نبیانو دی منی یو کنا داسی امام د مرسلانو تی منی یو کنا و تی منی یو کنا بادشاہ دیکھے دتا لگا چڑھائی کوم بس نو سوچ رائشی چې ماما کمزور شو تکلیفونه به جگر ته رسوي په کوشش به ځان دلبر ته رسوي د ملنګ غونته به ګرځي په سارا کې د ملنګ غونته به ګرځي په سارا کې لکه ګل بشي سورې د ستن په سوګه که د ښکلو ځان صدر ته رسوي خو مینه ټوکو باندې نه کېږي اسراره سر به خوري چې مینه سر ته رسوي